یا ایها الذین آمنو، اے د ایمان خاوندانو. دا د الله ډېر د مینې الفاظ دي. په تورات کې صرف یو ځای الله بني اسرائیلو ته اعلان کړی دی چې اے بني اسرائیلو د یعقوب علیه السلام اولاده. په هغه یو ځل خطاب چې الله بني اسرائیلو ته کړی دی، هغوی دونه خوشحاله شو. پوره الله وی مونږ ته خطاب وکړ او مونږ ته مخ په مخ اعلان وکړ چې هغوی فوراً وی نحنو ابناء الله واحباؤه. غلط مقصد یې واخیسته، وی مونږ د خدای دوستان یو، د خدای زامن یو. ځکه زوی ته د مینې الفاظ خلک استعمالوي او محبوب او دوست خلک د مینې الفاظ استعمالوي. هغوی د غلط مقصد واغی، خو خوشحاله پې دومره شو چې د خوشحالۍ نه ګډېدل. او مونږ ته رب العالمین په خپل قرآن شریف کې 88 کرته وی یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان خاوندانو. څومره مزېدار لفظ دی. 88 بار 88 کرته الله دا اعلان کوي یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان خاوندان. او کله وی یا عبادی، ای زما بندگانو. څومره د مینې لفظ دی. یا ایها الذین آمنو چې کوم ځای د عبادت ذکر راشي، یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان خاوندانو. ایمان څه ته وایي؟ چې په الله دې یقین دی چې الله زما شته او زما الله یو دی، او چې الله څه ویلي دی ټول برحق دی. څومره د مینې لفظ. او چې کله د ګناه او د بخشش ذکر راشي، یا عبادی الذین اسرکوا علی انفسهم، ای زما ګناهګارو بندگانو. څومره عطا مهربانه دی. دی لفظ ته میں سے خیال کهو سحر میں اللہ یا عبادی یا ایها الذین آمنو، اے د ایمان خاوندان. کتب علیکم الصیام، پتا تو روجی فرض شوی دی. روجه څه شی دی؟ ما تیره جمعه ویلو خوراک بم بند کې، سکاک بم بند کې او د خواهشاتو نه بم ځان وساتئ. تاسو باندې خوراک بند، سحر نه واله تر ماښامه پورې، اوبه بند، خواهشات استعمالول بند. نو که د چاړه کې دا راشي چې دا جوړ الله غصه دی. ځکه یو سړی چاته وي اوبه به نه څښې، ډوډۍ به نه خورې، خواهشات به نه استعمالوې، نو دا خو د غصې انداز دی. دا خو سړی چې چاته غصه شي خوراک پې بند کړي، اوبه پې بند کړي. نو الله دومره عجیبه انداز ورپسې وروستو بیانوي چې څوک دا ونه وایي چې الله غصه دی، په غصه کې را باندې دا څیزونه بندوي. کما کتب علی الذین من قبلکم، داسې مې در باندې روژه فرض کړه، خوراک څښاک مې در باندې بند کړ، لکه ستاسو نه مخکې په نورو امتونو مې هم دا بند کړي. دا یو تسلسل دی. یوازې په تاسو دا شی نه دی، په نورو نو. او څه دپاره غصه کار مې نشته، لعلکم تتقون، متقیان درنه جوړو، تاسو نه اعلی درجه مسلمانان جوړو. ځکه متقي په ټولو مسلمانانو کې د لوی درجې خاوند دی. الله ته ډېر خوښ او ډېر نږدې دی متقي. نو چې څوک دا ونه وایي چې دا جوړ مونږ باندې صرف دا روژه ده او مونږ الله پر عبادت تنګوي، نه دا څه نوي شی نه دی، د مخکې نه یو تسلسل را روان دی د نورو امتونو باندې هم دا روژې وي. او غصه او قار نه دی، ګورې خفه نه شئ. لعلکم تتقون، دې دپاره مې روژه در باندې لازمه کړه، د اوبه څښل مې در باندې بند کړل، غصه مې نه ده، قهر مې نه دی. اعلی درجه مسلمان درنه جوړوم چې هغې ته متقي ویل کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله نه نقل کوي. حدیث قدسی ورته وایي چې د الله نه یو خبره نقل شو. رب العالمین فرمایي الصوم لی، روژه زما ده، دا خالص ما دپاره خلک نیسي. زموږ د طالبان سوال کوي دا خو هر عبادت چې سړی کوي الله لی کوي، مونځ هم الله له دی، زکات هم خلک الله له ورکوي، حج هم خلک د الله دپاره کوي. نو د روژې دا تخصیص ولې وکړو چې روژه زما دپاره ده او زما دپاره خاص عبادت دی. نو د دې یو وجه ده. نور عبادتونه چې کوې پټ یې نشي ساتلی. مونځ چې کوې نو په جمع به یې کوې، جمع سنت مؤکد، بلکې علما ورته واجب وي، په عذر ني. حج چې کوې دنیا ده نه خبرېږي، نور خلک هم خبر شو، الله له هم کوې، الله هم خبره، خلک هم خبرې شي. که ته ریا نه کوې بیا ده نه خبرېږي. او که زکات ورکوې، که بل څوک ده نه خبر نه شي، خو چې چا له یې ورکوې هغه خو ده نه خبر تو کوي.
روجه هغه عبادت ته چې ته څوک نه خبرې څوک دې نه خبرېږي. یو الله وایي زه خبر ساتم بل څوک خبرول نه غواړم، نو روجه هغه عبادت دی په هغې صرف الله خبرولو. که چې زکات ورکوم خو الله خبروم چې بل څوک خبر نه شي داسې نه شي کېدی. چاله ورکوې ده نه خبرېږي. حج کوم خو چې الله خبر شي بل څوک خبر نه شي کېدی. مونځ کوم خو چې الله خبر شي بل څوک خبر نه شي. په نفلي کې به داسې وکړې لیکن فرضي مونځ کې نه شي کولی. او که روجه کې ده ووایي چې صرف الله خبروم بل څوک نه خبروم ممکن ده. زمونږ یو کتاب دی هدایه ورته وایي، د فقه مشهور کتاب دی، په دې وړه دوره کې خلک لولئ. د دې مصنف د علامه مرغیناني رحمت الله علیه ډېر لوی بزرګ تېر شوی. هدایه غوندې کتاب یې لیکلی دی چې ډېر ګران کتاب دی. 14 کاله د الله د رضا دپاره نفلي روجې نیولې دي او ښځه او بټي هم ته نه دي خبر. که څوک نه خبره نه خبرېږي. ځان له کوټه کې به ناست عبادت به یې کو، کتاب به یې لیکه، مطالعه به یې کوله، ډوډۍ به یې وله راوړله د غرمې کور والا هغې ته به یې د کوټه کې کېدی ور راپسې بند کړی. هغې به اخوا تلل او ډوډۍ کاسه ترکاري به پرته وه. طالب ته به یې شاګرد ته اواز کړي هلکه دلته راشه پیدا وخوره. طالب به دا ګمان وکړه چې دا زما د استاد نه پاتې شوی د ما باندې وکړي، هغه به وخوره. او چې لوښي به اوزګار کړو دروازه به یې وواله، کور والا به یې رالل ویې راکړې دا لوښي م یوسئ. کور والا به یې دا ګمان وکړو چې دا ډوډۍ ده وخوړه. کور والا یې نه دي خبر کړی او نه شاګردان شاګرد به دا ګمان و چې دا هغه پاتې ډوډۍ په ما کړي. 14 کاله یې روجه نیولې ده، 14 کاله اسانه خبره نه ده. او په 14 کاله روجه باندې ښځه او بچي څوک نه دي خبر کړي. نو روجه هغه عبادت دی که ته څوک نه خبره چې یو الله دپاره یې نیسم او الله خبروم بل څوک نه خبروم، یقینا بل څوک درنه نه خبرېږي که خواري دې وکړله. نو استوم لي روجه هغه عبادت دی چې دا زما دپاره بندګان نیسي. لوږه او تند او د خواهش نه ځان ساتل دا زما د یرې کوي. ګران کار دی ګورې روجه نیول. نو جزا څه ده؟ نو رب العالمین فرمایي وانا اجزي به، د دې بدل به زه ورکو. ښه د نور عبادتونو بدل او دې کې فرق دی. د نور عبادتونو بدل الله ورکوي خو د فرشتو په لاس به ورکوي. لکه یو بادشاه یو انعام ورکوي د وزیر په لاس، د ممبر په لاس، د گورنر په لاس، او یو دی چې بادشاه په خپل لاس انعام ورکوي. نو دواړو کې د ځمکې اسمان فرق دی. د انعام ډېر ښې مزېدار وي ځکه یې په خپله ورکوي. د نور عبادتونو ثواب او اجر دا به د فرشتو په ذریعه الله ورکوي او د روجې بدل او ثواب چې الله ورکوي نو په خپله به یې ورکوي. دی لوی اهمیت شو. د نور عبادتونو ثواب به د عام معمول مطابق ورکوي او د روجې ثواب به په یو لوی شان او یو لوی انداز ورکوي. او یو نسخه کې داسې هم لیکي وانا اجزا به چې د نور عبادتونو بدل هغه جنت دی او د روجې بدل الله وایي زیم زما دیدار دی. دیدار د الله خدای پاک دې زموږ نصیب کړي. حدیث پاک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا جنتیان به الله جنت ته داخل او د دنیا هغه خوشحاله کې د انسان په زړه کې تېرېږي به الله ورکړي. ولهم فیها ما تشتهي الانفس چې زړه څه غواړي هغه به میلاویږي. دې کې نور هېڅ قسمه د سړي ذهن کار نه کوي. بعضې څیزونه به داسې چې هغه به جنت سره مناسب نه د انسان زړه به ورته نه کېږي. لکه بچي پیدا کېدل د انسان زړه به نه غواړي. زړه که ویې غوښتل نو پیدا کېږي به. حدیث پاک کې راځي چې د انسان زړه به اولاد ته په جنت کې نه متوجه کېږي، دا د زړه نه غواړي. او که ویې غوښتل نو هغه ټول د بچي د کېدو د واده نه پس کې د بچي د پیدا کېدو کوم اسباب دي او تر د بچي د کېدو پورې به په 1 سکند کې ارتو چې بچی به پیدا شي. لیکن د انسان زړه کې به دا تصور نه راځي. لکه یو طالب تپوس کړی و که نه، نسواري طالب و، وی جنت کې به نسواري کوي. ځکه چې زړه څه غواړي نو چې چا زړه غواړي نو د زړه به نسوار غوندې ګنده شی نه غواړي. د انسان زړه به په جنت کې نسوار نه غواړي. دا د چرګې سوته د هغې څوک پکې په جنت کې نو چې کوم څیز د جنت سره مناسب نه د انسان زړه به یې نه غواړي. وی د جمعې په ورځ باندې لکه عام د جمعې ورځ د هلته ګور یو ورځ د جمعه خالي پکې نشته، خو په اندازو به پته لګي. دا خلک به الله وبجي یو میدان ته کې راغونډ شي، جنتیان به الله وغواړي. ټول به خوشحاله او مزېدارې ښایسته ښکلې جامې د جنت به یې چولي. جامې به په صندوقونو کې نه بندې، د انارو بوټي دي لکه هغې کې انار دي په دنیا کې، او هلته به د انارو د بوټو شان بوټي به او د انار په شان میوه به
اقا په دې به په خپل کټ کې ناست دي، په پولتي به ناست دي، په هغه خپل هغه د قیمتي اعلی د جنت چې کوم څیزونه دي په هغې به ناست دي. اشاره به وکړي هغه څانګه به راښکته شي، انار به ترې وشوکوي چې په منځ یې مات کړي، د ریخمو اعلی قیمتي جوړه به ترې راوځي، دانې به پکې نه وي، په دانو د قوناق انار به جدی. داسې اعلی قیمتي ریخم چې الله په خپله خوښه د جنتیانو دپاره د مېلمستیا په شکل کې تیاری نو اندازې ولګوی. جامې به واچوي جناب او د الله ښځې به ورته وایي ښه وایي څه کوې؟ وایي ته نه خبر؟ نه ما ته پته نه لګي، الله بللی یو که نه، الله ملاقات کوي، الله هم غواړي. خوشحاله به یو جنتي یو سره او بل سره او په ډېرې خوشحالۍ به دوی لاړ کړي او د رب العالمین سره په یو لوی میدان به اعلی باغچه خشته اوبه او مزیدار ګلزار به په هغې کې به کښېني. نبي علیه السلام فرمایي څوک به د نور په کورتو ناست دي، څوک به د سرو زرو په کورتو ناست دي، څوک به د سپینو زرو په کورسو ناست دي، څوک به د لال او هیرو جواهراتو زمرودو په کورسو باندې ناست دي. رب العالمین به ټولو ته خپل ځان وښیي، دیدار به ورته ورنصیب شي، هغې کې به خوند تورئ. حدیث پاک کې راځي چې په جنت کې چا 80,000 کاله خوشحالۍ تېرې کړي، په جنت خوشحالي 80,000 کاله خوشحالي چې یو سکند د الله دیدار وکړي، هغه د 1,000 خوشحالۍ به تېرې شي، 1,000 کالو. دی به نه وایي چې ما په جنت کې دې نه مخکې خوشحالۍ تېرې کړې دي، داسې به د الله دیدار وکړي، دونه به پکې خوند دي. رب العالمین دې زمونږ نصیب وګرځولی کې. للذین احسنوا الحسنى والزیاده. مفسرین لیکي چا چې په دنیا کې نیکي وکړه حسنا جنت به الله ورکړي، وزیاده خپل دیدار به مو ته پروردګار ورنصیب وګرځوي. نو چې د هغې نه دی واپس شي په دې سترګو کې به هغه منظر پړقېږي چې یا خدایه دا څنګه ډول او څنګه خوند او څومره لذت، د هغې به دونه اثر د الله د دیدار کې د دې په شکلونو به اثر وشي چې واپس خپلو بلډینګونو او کورونو ته راشي. نو ښځې به ورته وایي سړیه د کوم ځای نه رالې؟ ولې تا ته ما نه وویلې چې زه د الله ملاقات نه کلیم؟ څه چل دی؟ سړیه نن خو ډېر خشته، ډېر ښکلی او ډېر مزېدار او ډېره خشته خوشبویي درنه کېږي، دا در باندې څه چل شوی دی؟ وایي تا ته پته نه لګي د خپل رب سره ملاقات وکړو، او چې د خپل رب سره څوک ملاقات وشي او خشته نه شي او خوشبویه نه شي او برکت پرې رانه کړي، نو دا په څه باندې راځي؟ نو د روجې دا برکت دی زما ورونو. بل روایت کې وانا اجزا به، رب العالمین فرمایي د روجې بدل زیب زما دیدار دی، د نورو څیزونو بدل هغه جنت دی او د روجې بدل د الله دیدار. پروردګار دې زموږ نصیب وګرځوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روجې میاشت کې دقسې په دې منبر باندې خپې مبارکې کېښود. حضور پاک مبارک په دریو پوړو منبر کېناستېده او په درېیمه پوړی به کېناستېده، بره درېیمه پوړی به دا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په د ادب د وجې نه په دویمه کېناسته، او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د ادب د وجې نه بیا به په لاندې پوړی کېناستېده. خو بیا وروستو خلفاو په دا دویمه پوړی ناسته غوره کړه چې موږ په دا دویمه کېنو او په درېیمه به نه کېنو، ځکه حضور پاک مبارک به بره په درېیمه پوړی کېناست. وایي چې په لومړی پوړی باندې قدم مبارک کېښود، نو ویې فرمایل آمین. چې په دویمه خپه مبارکه کېښوده نو بیا فرمایل آمین. نو چې په درېیمه پوړی قدم کېښود او پې کېناست نو ویې آمین. صحابو ترې تپوس وکړه د الله رسوله تاسو درې ځله آمین ووایئ. نو آمین خو خلک هله وایي چې دعا وکړي، نو موږ خو نه ستاسو دعا واورېده او نه د بل چا. رسول الله مبارک وفرمایل وایي چې په لومړی پوړی مې قدم کېښود نو جبریل علیه السلام راغی، هغه یو خیره وکړه نو ما پې امین ووایي. وی فرمایل جبریل علیه السلام چې د چا مور پلار ژوندي وي دواړه یا یو کس دې به خدمت کوي د مور او پلار، او که داسې خدمت یې د مور او پلار ونه کړي چې ځان پې جنت ته ورسوي نو دی د خدای هلاک او تباه کړي. وی ما وی چې آمین. مور او ورونو دې خیرې چا کړی دي؟ جبریل علیه السلام. او آمین پې چا ویلی دی؟ رسول الله مبارک. نو چې د جبریل علیه السلام غوندې فرشته چې په ټولو فرشتو کې د هغه نه مقربه فرشته به لمي ستا خیرې وکړي، او د حضور پاک مبارک غوندې پیغمبر چې په ټولو پیغمبرانو کې سردار دی هغه پې امین ووایي او په منبر د پاسه په جومات کې، نو دا خو یقیني خبره ده چې قبوله خیره ده. نو د مور پلار به خدمت کوي، او څنګه خدمت؟ معمولی خدمت نه،
داسې خدمت کې د هغې د خدمت د وجې ځان جنت ته ورسوی. الجنة تحت اقدام الامهات، جنتونه د میندو د قدمونو لاندې. د مور او پلار د دواړو په خدمت کې. یو حدیث پاک کې راځي، نبي علیه السلام نه چا تپوس وکړه د مور او پلار متعلق، وایي مور او پلار سره زه څه سلوک وکړم، څنګه دي؟ حضور پاک مبارک ډېر هوښیار و، یو لفظ یو ټوکړه د حدیث یې ویلې د علما ته په سوونو زرګونو مسلې وباسي. نو په عجیبه اندازه ته فرمایي، وایي مور پلار سره څوک هم د الله رسوله، وایي هما جنتک و نارک، وایي مور پلار تا جنت هم دی او ستا دوزخ هم دی. په لنډو درته خبره پیچله کړم، که جنت ته تلل غواړې د مور او پلار خدمت وکړه، که دوزخ ته تلل غواړې مور او پلار خفه کړه، بس دا تا جنت هم دی دا تا دوزخ هم. په لنډو خبره فیصله شوه. نو د مور او پلار به قدر کې، عزت ته کې، خیال به یې ساتې. دا به نه وی دا بوډا دی او ګډې وډې وایي مجلس کې به چرمېږې، دی خو ما ته کنځل کوي او زما ښځې ته کنځل کوي او زما بچو ته سپک ګوري. کمزوری دی که قرآن شریف کې الله فرمایي اما یبلغنک عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. سړی چې کمزوري شي لاسونه یې رپي، لاس یې کار نه کوي. سترګې کمزوري شي چشمې واچوي، اخر کې نظر هم نه لګي. پخپو کمزوري شي په کونټه یې ګرځي. په غوږونو کمزوري شي هغه شی په غوږ کېږدي، اواز نه اوري. نو چې دا غوږونه یې کمزوري کېږي، سترګې کمزوري کېږي، لاس او پښې کمزوري کېږي، ملا کمزوري کېږي، نو جناب دماغ هم کمزوري کېږي. د لاس نه یې ګیله نه کوي چې بابا لاس ولې لتی، د کونټۍ نه یې ګیله نه کوي چې بابا په کونټۍ ولې ګرځې، رمازغور یې ولې ګیله. کمزوری دی، دواړه کمزوري دي. ډېره زیاته ګزاره به ورسره کوې، دومره ګزاره به ورسره کوې چې قرآن شریف کې الله فرمایي چې بل ته وس پې نه کېږي، دعا ورته کوه. وقل رب ارحمهما کما ربیاني صغیرا. پروردګاره یو وخت کې د ماشوم هم کوټینې په دا غېږ کې ګرځولم، په ما د مور او پلار رحم کو. خدای اوس کمزوري دي ته پرې رحم وکړې، دعا وله کوه د رحم دعا. نو مور او پلار د دواړو خدمت کول دا ډېر لوی ثواب لري. یو حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي وایي که څوک کور ته راغی او مور ته او پلار ته یا یو کس یا دواړه په خوشحاله نظر ورته وګوري، وخاندي ورته، مسکي شي ورته، نو رب العالمین دې انسان ته په دې یو نظر د قبول شوی حج ثواب ورکوي. او بل روایت کې د حج او د عمرې د دواړو ذکر دی. ګوره په حج 2 لکه روپۍ 2.5 لکه روپۍ نن سبا لګي، نو په یو نظر تا ته الله د 2.5 لکو روپو د عمل ثواب درکوي او قبول شوی حج. نو حضرت عمر فاروق تپوس کې رضی الله عنه د الله رسول دا که سړی بار بار راځي، تل ځله راغی، 200 کرته کور ته راغی، 50 کرته راغی، نو ته دومره نشي راتلی او دومره نظر یې نشي کولی څومره چې د الله رحمت پراخه دی. ته 200 کرته راځه او مور ته او پلار ته په خوشحاله نظر ګوره، نو پروردګار به د 200 حجونو ثواب په یو ورځ کې درله درکړي. اوس وایه د خدای نعمت شو که نه شو؟ مور د الله نعمت، پلار د الله نعمت، خو موږ بېکاره یو جناب. چا چې د مور او پلار خدمت وکړو، په ژوند یې قدر وله وکړو، قسم د دنیا کې به خوشحالي ګورې، قسم مې درته وکړه. او زه تر ځانه نه یم، زموږ کتابونه لیکي چې تر 7 پوښتو پورې به د دنیا رزق دل الله ډېر ورکوي، 7 پوښتو پورې. جنت خو یې پرېږده، دنیا کې به الله روزي ښه ډېره ورکوي. او که چا د مور او پلار بېعزتي وکړو او د مور او پلار نه پاتې کړو، نافرمانه پاتې کړو، اخرت خو یې تباه دی، خو په دنیا کې په تر د سپېرهتوب د ده 7 پوښتو پورې کېلیږي. 7 پوښتو پورې روزي به مخکې دی، به ورپسې منډې وایي، درک د ډوډۍ به یې نه لګي. دا د مور او پلار قدر، د مور او پلار عزت او احترام به کوې. دا په کور کې رب العالمین تا ته یو ډېر لوی نعمت کېنولی دی. په کور کې مور او پلار تا ته خدای یو ډېر لوی رحمت کېنولی دی، د برکت ذریعه درته کېنولی ده، د ثواب د ګټې ذریعه درته کېنولی ده. دعا یې قبلېږي د بچي دپاره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو صحابي تپوس ته لاړ چې لاړ، هغه بیمار او داسې وخت کې و چې د ځنکدن حالت یې، نو رسول الله مبارک ورته کلمه شهادت لوستله. د دین طریقه ده چې کلمه شهادت به ورته لولې، چې کلمه شهادت یې لوستله، د هغه سړي په ژبه کلمه نه راتله. نبی علیه السلام حیران دي، ځکه حضور پاک وجود مبارک خو سراپا رحمت دی، چې رحمت موجود دی او د حضور مبارک د خولې الفاظ دي او ژبه یې نه لکي. د دې سړي څوک وارثان شته؟ وایي صاحب مور یې شته، اواز کې چې اواز یې کړه، وایي ستا دې بچي څه ګناه کړې ده؟ زه ورته کلمه شهادت لولم او د ده په ژبه نه راځي. وایي صاحب دا خو ډېر د روژې او د مونځ پابند دی.
وې صدقې یې ورکړې دي او تا سره ډېر عبادتونه کړي دي خو یو غلطي ده کړې ده هغې غلطۍ کې ممکن ده چې دی الله رانیولي څه غلطي کړې ده وې زما نه دی بخلې زما ډېر خفه کړی دی ما ویلي دی الله ته چې الله که زما حق په دې بچي وي نو ما ورته نه دی بخلی ښه ورور یا خور حضور پاک مبارک فرمایي چې تا خپل حق ونه بخه الله خپل کې ته بخي الله وایي که مور خپل حق وبخي زه به خپل حق بخم پلار خپل حق وبخو نو زه به خپل حق بخم او چې مور او پلار خپل حق نه بخي ما به خپل حق بقضې ساتلي وی زه درته وایم دا بچی دی وبخه ځان په دنې دی عمري د الله رسوله که ستا په شکر مي خو بلکل یې بخم او که ستا په شکر ني مشوره راکوې زما هغه ډېر خفه کړی دی زما زړه نه غواړي چې دی وبخم نو حضور پاک دی هوښیار انسان هغه وی که حکم ورته وکړم دله نه به ونه بخي او د ظاهر خولې نه به وبخي بیا کې نیمګړی پاتې کېږي وی ورشئ خشاک راوړئ صحابو ته حکم وکړ دا مور یې ورته وایي د الله رسوله په خشاک څه کوې وی ستا دا بچی سوځوم وی ولې سوځئ نو چې ته ونه بخې او سات یې وکوځي نو جهنم ته روان ستا د وجې جهنم ته ځکه ته نه بخې نو هغه د جهنم اور خو ډېر خطرناک دی په دنیا کې یو جلک د عذاب درته ښیي ځکه ته نه بخې د الله قهر پې نازل دی او د الله رحم پې بند دی نو چې لږ د دغه عذاب ته ووینې چې وړه دې په دنیا کې خو یخ شي که نه مور یې یو څوړه سویلې وکړه ویې ښه د الله رسوله اور ته به ځي وی اور ته به ځي وی بخلی مې دی زمونږ پښتانه وایي که نه وی د مور زړه په بچي او د بچي هغه په چا په تخته تیږه په ګرمه تیږه مور بیا داسې یو دی یو د عبرت دپاره چې یو خبره کړې ده یا حقیقت دی یا هر څه کې دي خو د عبرت دپاره ده ځکه یې درته ویم یو سړی مور سره روان شو د ښځې د برکت نه ښځې به ورته مور وهله دا مور دې نن دا ویلي دي کنځله به مور خو دې نن دا پسې ده وویې د مټه به یې ونیوله او دروازې نه به یې بار کړله ښځې اوس خوشحاله یاره لمې پې اوسم یخ نه دی په څه به دې له یخ شي وی چې دا مور دې حلاله کړي او زړه یې راوړی او زه پې چکونه ولګو وی بیا خو به خبره ټیک شي که نه بیا وایي دغه دې لاړم ورپسې وی چاله یې واخېسته او مور یې په دا لار کې راونیوله ولاړی تو او زړه یې وله څیرې که او لاس کې راواخېسته ښه به خوشحالۍ که نه ورېږه د مور دا زړه وله وړم نو دا زړه یې وله څیرې که او لاس کې راواخېسته چې په منډه منډه را روان دي چې په منډه دا ښځې له دا زړه رسوم نو په دروازه کې ټینډک وکړه وی د مور هغه زړه ورته اواز وکړه چې بچي خوږ خو نه شوې بچي خوږ خو نه شوې الله اکبر ډېر د عبرت خبره مور له زړه سړي خفه کړي او ډېر یې خفه کړي مونږ له اکثر خلک راشي وی مور رانه خفه ده په جرګه را کړه را سره رضا څوک وایي پلار رانه خفه دی په جرګه را سره لاړ شه زه ورته نه وروره که ورور درنه خفه در سره ځم تره خفه در سره ځم دوست درنه خفه در سره ځم خو د مور او پلار په مسله کې نه زه در سره په جرګه ځم نه بل څوک بوځي څه به سره وکړم همدا خو اسانه خبره ده په جرګو خبره زیاتېږي لاړ شه او د مور ته په دا شپو کې سر کېږده او په جلات ته وځه ورشه او د پلار ته ورترغاړه وځه او لاس ته راته وکړه که دې مور او پلار ته ونه بخلې او په جلا کې د په دعاګانې وکړې ونه کړې نو راشه ما ته ووایه چې مولي صاحب غلطه راته ویلې وه داسې ده که نه چې ډېر هم د مور او پلار زړه خفه که نه او خیرې کوي دې بچي ته لاړ شه دوکاندار نه په روپۍ یوه کیله راوړه یو کیله او ورکه مور ته سپینه یې کوله ډېبې دا مې دله راوړې دا واله کیله به راوالي ستا په بچي به یې وخوري په خپله به یې هم نه خوري او دومره دعاګانې به درته وکړي چې دومره به تا ځان ته په عمر کې دعاګانې نه کوي نو خبره دا درونو چې هغه مور یې وی ښه د الله رسوله دې به جهنم ته ځي سوځي به وی او وی ما بخلی دی وی چې ما بخلی دی نو په خولې یې کلمې شهادت راله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو یو د مور او پلار ادب به کوې احترام به کوې او د روژې مبارکه میاشت ده ډېر خلک به داسې چې مور سره به رواني شته قمقل خلک ډېر خلک به دی چې پلار سره به روان ګیلې به وي په زړه کې داسې به ووایم زه له پلار نه به یې ګیلئ پلار نه ګیله ساتل نه دي پکار د مور نه څه ګیلئ نو زما د اواز چې تاسو ته اورېدو کوم اوري او مور پلار ته خپئ په دې رمضان کې رضا کې لاړ کې وله او مور پلار دې ضد نه کوي د خپلو بچو سره که بچی ته خفه دی مور پلار ته خفه دی او بچي له نقصان دی رادي او بچی وله راشي بخي دی دا خو د دنیا لږ ګن دی دا پروا نه تېرول نه دي پکار دا په کور کې په خوشحاله تېرول پکار نو جبریل علیه السلام دقسې وی چې که په چا مور او پلار دوی یا یوازې یو کسي
او د دونه خدمت د مور او پلار اونکه چې ځان پې وبخي، نو الله دې حالات کي. نو حضور پاک مبارک وی آمین. وی چې په دویمه پوړۍ مې قدم کېښود، نو جبریل علیه السلام وفرمایل چې هغه انسان چې ستا نوم واخیستی چې د نبي علیه السلام مبارک نوم او درود مې ونه وی، درود شریف، نو الله دې هلاک کړي. وی ما وی چې آمین. اوس د حضور پاک مبارک نوم چې څوک په یو مجلس کې واخلي، نو درود شریف به پې خامخا وی، او که دې ونه وي نو د حضور پاک مبارک امین دی او د جبریل علیه السلام خیری دی. ګورئ تبی د تبی صلی الله علیه وسلم دا به وی، خامخا به وی. نومونه یې رونو دوه دي، یو محمد دی صلی الله علیه وسلم او یو احمد دی صلی الله علیه وسلم. دا دوه نومونه دي او دا نورې صفتي نومونه دي، هغې ته صفتونه وایي. نو په هغې درود شریف ویل مستحب دي، واجب نه دي. او محمد او احمد چې نوم واخیستلی شي، نو درود شریف ویل ورباندې واجب دي، ویونکي به هم وایي، اورېدونکي به هم وایي. او که یو سړی په مجلس کې بار بار وایي، ځکه زه بار بار وایم، نو یو ځل درود شریف ویل ورباندې واجب دي، او په دوباره او درې باره په هغه مجلس کې درود شریف ویل مستحب او سنت دي. نو مستحب هم ډېر ډېر ثواب دی. نو د مارونو د حضور پاک مبارک به درود شریف هېرلویه پیدا لري. یو ځل نبی علیه السلام غمجن ناست و، جبریل علیه السلام راغی، وی الله راولېږلم چې ورته زما محبوب غمجن دی، لږ یې خوشحاله که زیری ورکړه. په څه زیری راکړی؟ وی چې ستا باندې څوک یو ځل درود شریف ووایي، الله به 10 رحمتونه پې نازل، 10 به الله تعالی ګناهونه ورجوي، 10 به والا الله درجې بلندې کړي. اوس خوشحاله شو که نه؟ نبی علیه السلام مبارک جبریل علیه السلام ته مسکی شو، وی اوس خوشحاله کو. ها اوس د دې درود شریف چې حضور پاک مبارک خوشحاله شو، نو فایده چاته ده؟ نبی امتي ته ویل، هغې خوشحاله چې زما امتي ته په یو ځل درود شریف ویلو ډېر برکتونه میلاویږي. په نورو احادیثو کې ګورې زیات ذکر هم شته، دا ما کم اندازه وو، ډېر ښه، لکه 10 رحمتونه، 10 درجې او 10 ګناهونه رجېدل، دا امتي ته په یو ځل درود شریف میلاویږي. نو درود شریف په حضور پاک مبارک ډېر لوی د برکت او ډېر لوی د سعادت او د رحمت چیز دی. الله دې زمونږ په خولې باندې جاري او ساري ساتلی کړي. یو بزرګ دی دلایل الخیرات یې لیکلي د درود شریف کتاب، ټول درود شریف دي، او دا بزرګان یې خلکو ته هغه دلایل الخیرات ورکوي، اجازت ورکوي، وی دا لوده. ما ته خپل باباجي پکې اجازت کړی او هغه راته دا ویلي چې زه په مدینه شریفه کې هم د حاجي محمد امین صاحب رحمه الله سره په حج کې ملګری وم. دا غالبا د 1954 خبره وه. نو په مدینه شریفه کې ناست نو ما ورته ویل چې یاره دغه وکړه، د دلایل الخیرات کې ما ته اجازت راکړه. ټول درود شریف دروازې مکتوب درود شریف. وایي ما ته یې ویل چې راځه زما استاد دی، هغه له دې بوځم، به زه له اجازت درکړي. نو وی او د شپې مو د یو بل بزرګ سره ملاقات کړی چې هغه د پنجرې مبارکې دننه د حضور پاک د پنجرې مبارکې دننه خدمت به هغه بزرګ کوو. پنجره مبارکې دننه جارو به یې واله او صفۍ به یې کوله. نو وی زه حاجي صاحب د هغه ملاقات له شپې تلي وو. نو وی چې ملاقات له وله لاړو او دا سړی چې و دا د قصیدې بردې د صاحب نوسی و. مونږ چې د هغه ملاقات له لاړو نو وی هغه دلایل الخیرات وی ما زما تعارف ورسره حاجي صاحب وکړ چې دا زما د جومات ناجیې مفتي دی او زما خلیفه دی او ډېر ښه عالم دی. وی کور ته ننوته وروته او دلایل الخیرات یې راوویسته. وی چې زه ډېر بوډا یم دا اوس لوستلی نه شم، او دا ما سره زما د نیکه د لاک دی دا د مفتي صاحب له ورکړی. وی هغه دلایل الخیرات یې ماله راکړه. وی ما حاجي صاحب ته چې ما ته اجازت راکړه، ما ته چې زه دلایل الخیرات ورته بهترین میلاو شو، خو راځه زما استاد دی هغه له دې بوځو. حاجي صاحب خو ډېر د برکت خاوند او مدینه منوره کې خو د ډېرې زمانې پاتې کېده چې حج له بلا ډېره موده به پاتې و. وی هغه له یې بوتلم سید زللي صاحب د هغه نوم و. وی چې هغه له یې بوتلم وی هغه ته هم زما تعارف وکړه چې دا زما د جومات ناجي مفتي دی او زمونږ د علاقې ډېر لوی عالم دی او دې مې راوستلی چې دلایل الخیرات کې ورته اجازت ورکړي. وی ما ته سید زللي صاحب وی چې دلایل الخیرات در سره شته؟ وی چې صاحب ولې؟ وی دا خو زما د استاد ځلات دی، دا کوم ځای و؟ وی حاجي صاحب ورته وی چې دا والا پلانکي والا چې نه وکتل نه بورقه شته او نه رسۍ شته. خدایه اوبه خو شته او نه بورقه او نه رسۍ کې اوبه پرې راوباسم، دا به څه کیلي؟ وی یو ماشومه جینۍ وکړه د چیلۍ سره ولې وی راغی، ما ته وایي چې بابا یا کاکا تا حاجي څه کوې؟ مې چې تږی یم.
اوبه نشته. وی د کلي کې خو شته. او ماشومه کوټینۍ وه داسې راکوټې جینۍ. ویې چې کلي کې خو شته خو دې راستې خو نه شم. وی دله راوباسم. ما چې ته به راوباسې او زه به ته یم جنۍ راوباسه کړم. وی راله هغه ماشومه جینۍ د کوي په غاړه ودرېده او سالپاز یې چوک کړل. کوي کې ویې چوک. وی د کوي اوبه سر نه رالې. ما ته یې تاکه اوبه تې شته. وی په لپو لپو مې ترې اوبه وڅښلې، تنده مې ختمه شوه. وی بیا ست الفاظ ولوستل او چوف یې کړل، اوبه واپس ښکته شوې ویې خله لاړې. خدایه دا انسان دی او که دا پیری ده؟ ماشومه مې کلکه د مټه ونیوه چې ته انسان یې او که ته جمنی یې پیری یې. دا دې څه چل وکړه؟ یو پکې دې اوبه سر له راله او بیا دې بل ټکي اوبه د توی ویې خله لاړه. وی ما ته وایي چې کاکا زه خو انتال یم د انتال لور یم او دغه شپونکی زوی یم او لور یم او دا دګه د چیلی سر و. دا دې څه وي دا دم راته وښایه. وی دا خو درود شریف وایم. چا نه مې اورېدلی دي چې درود شریف څوک وایي نو که د ده څه قسمه په زړه کې حاجت یې رب العالمین یې پوره کوي. نو بس دقه یو ټکي مې زده کړی دی چې زما څه قسمه حاجت یې پروردګار یې ماته پوره کوي. راشم دې کوي ته وقت مې نشته د اوبو مې ضرورت شي درود شریف په نبي علیه السلام ویم چوک کړم اوبه سر له راتې وڅښمه ګډې چیلی هم خپلې سیراب کړم او بیا درود شریف ویم اوبه واپس پرېږدم. دا دی شر مخ راشي زمرې راشي او زما په ګلو جیلو باندې حمله کوي یو ځل درود شریف ویم چوک کړم شرمخان او زمري او دا نور د ځنګل څاروي زما د ګلو چیلو تر یو ځای سریږي غږ هم ورته نه کوي. وږی شم ډوډۍ ته نجت شي درود شریف ویمه چې اوی په دا شین میدان راته الله چې څه قسمه خوراک غواړم کېږي هغه وخورم بیا درود شریف ویم سامان نه پورته شي. دغه یو ټکي مې اورېدلی دی هغه ویم. واقعي وروڼو مضبوط یقین غواړي ګورئ مضبوط یقین غواړي د درود شریف برکت او فضیلت کې چې څوک شک کوي د ده ایمان کې به نقصان. درود شریف په حضور پاک مبارک الله ویلی دی. الله ګوره دومره رب العالمین چرته رب العالمین دا نه دی ویلی چې ای بنده زه مونځ کوم ته م وکړه دا نشته. ای بنده زه زکات ورکوم ته م زکات ورکړه دا نشته. ای بنده زه حج کوم ته م حج وکړه دا نشته. داسې وایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. وی زه او زما فرشتې په نبي علیه السلام درود وایي. ځان هم نه یادوي فرشتې هم یادوي. او فرشتې څومره دي د شمېر نه وتې دومره فرشتې دي چې هغه د شمېر نه وتې دي. زما فرشتې او زه په نبي علیه السلام درود وایو. ای د ایمان خاوندانو یا ایها الذین آمنو ای مؤمنانو تاسو په دغه ښکلي پیغمبر درود وایو سلام هم ورباندې ووایه. نو زما وروڼو درود شریف ډېر لوی د فضیلت او د برکت شی دی. یو سړی په لاره باندې روان دی حج له ځي پخوا خو پیاده قافلې وې زوی ورته رایي دواړه په قافله کې روان دي یو ځای کې قافله دمه شوه ایساره شوه او دا دوی یې ته ځنګل کې کار پتی وتی و دا پلار یې څادر واغوستو شو خامخا څوک دمه کوي څوک کار کوي چې هغه زوی یې راغی اوس قافله تللې ده او پلار یې دغسې پاتې دی. دی راغی بابا رقی یې پلار یې نه پاسي زه ډېره کې خطا شو دا پلار یې ناجوړه شو په دې قافله کې پلار بیمار چې بیمار کړو منډه کړل یو والی علاج یې وله وکړه قافله خو اوس مریض ته نه شي ایساری دی چې ته وایي وروره ته دی پلار ته ایسار شو دی تلو هم نه دی او موږ هم ورته نه شو ایساری دی علاج د دارو درمل یې کوه چې جوړ شي خپل کلي ته قافله ترې لاړه دی او پلار یې پاتې شو. پلار یې څادر واغوستو ده شو دا ځای کې ته لاړ حکیم طبیب وله ګوري څه انتظام وله کوي چې زما دا پلار خدای پاک جوړ دی. چې څنګه دا پلار راغی او دا زوی یې راغی او دا پلار لقی نو پلار یې مړ دی. غریب مړ شه ساعت یې وتله چې ساعت یې وتله چې ده څادر اوچت کړه نو د هغه مخ د خرو شکل یې د خرو. دې غریب په ژړا شو چې خدایه دا په پردي وطن کې په څه شرم پوړې ده دا خلک په څه وایي یوازې خو دا پلار اوس ققولی نه شه خامخا به څوک راولم جنازه به پرې راسره کوي غسل به ورکوي او کفن دفن به کوي دا خلک به څه وایي چې دا لا تنګ پیره سړی و ګناهګار چې مړ شو نو فکر یې د خر شو باقاعده لکه د خر په شان بوتانو د خر په شان غوږونه د خر په شان فکر الله دې مونږ وساتي ګورې الله په دې هر څه قادر دی. په ژړا سره دی چې خدای دا خو زما ډېره لویه بېعزتي وکړه دا زما د پلار هم بېعزتي و زما هم بېعزتي و دا به زه څه کوم. د پلار په هغه مخ باندې هغه څادر واچو جلا کې هغه او هیبت مو په دا بېهوشۍ کې اوس دې خوب ویني رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې
چې نبي علیه السلام یې ورته را دنیا ملګري تپوس ترې کوي ولې هلکه ژاړې؟ وی صاحب زما پلار چې دی نو هغه مړ شوی دی او شکل یې د خر دی. وی کوم دی؟ وی دا دی پروت دی. وی لرې کتې څادر یې مې ترې لرې کړه اوت خوب یې وی نبي علیه السلام مبارک مې دا خپل پنځه واړه ګوتې مبارکې راښکلې چې راښکلې پلار مې فکر شکل یې مزېدار کړ د هغې نه زیات خوبصورته ښایسته ورټوپ مې په نبي علیه السلام مې دا مټه ونیوه چې صاحب دا تاسو دا څه کیلو چې زما د پلار دا شکل د خر شو دا تاسو له په مخ لاس راکړه تاسو څنګه رالی؟ وی ستا دا پلار ډېر ګناهګار ډېر ګناهونه یې کړي د دې سبق د دې سزا دې قابل و چې د الله وله کومه سزا ورکړه. او ورونو ګورې اخرت کې به حدیث پاک کې راځي چې د محشر نه بعضې خلک پاسي کن د قبر نه پاسي د محشر میدان ته د چا شکل به د خري د چا شکل به د خنزیري د چا شکل به د سپي وي څوک به لکه د مار په دې مخ توخېږي الله دې مو ساتي دا به الله د شکلونو مسخ وکړي دارنګې په قبر کې د چا به یو شان نقي د چا به بل شان نقي د چا به یو شان فکر وي د چا به بل شان فکر وي به هر کیفه وی چې ډېر ګناهګار و دغې سزا ورته د الله وله ورکړه ما ته پته نه وه خو یو کار به تا د پلار کو چې ده به هره روزانه درود شریف وی او ماښام به یو فرشتې د درود شریف ما ته را رسول حدیث پاک کې راځي ان لله ملائکة سیاحین فی الارض یبلغوني عن امتی السلام په مقدس ځمکه فرشتې دي چې خر لګوي په دې مقدس ځمکه څوک چې په نبي علیه السلام درود شریف وایي فرشتې هغه درود شریف راخلي او نبي علیه السلام ته یې رسوي من صلى علی عند قبري سمعته ومن صلى علی نائیا ابلغته وایي چې څوک زما د قبر خوا کې په ما درود شریف وایي نو زه یې اورم نبي علیه السلام فرمایي او چې څوک لرې وایي نو فرشتې یې ما ته رارسوي فرشتې الله مقرر کړي او څه ورته وایي وی د الله رسوله نن فلانکي د فلانکي زوی د فلانکي کلي په تا دومره درود شریف ویلی دی زه اکثر طالبانو ته دا یو ټکی وایم زه وایم د درود شریف خو ډېر لوی برکات دی او ډېر ثوابونه دي خو زما په اړه کې دا چا یو خپل سوچ یې زما په اړه کې د درود شریف کې یو ثواب هم نی که نه او یو نیکي هم نی دا ډېره ده چې د درود شریف د برکت نه ستا او ستا د پلار نوم د رسول الله مبارک مخکې اخیستلی کېږي دا ډېر لوی غنیمت چې د حضور پاک مبارک مخکې را وویلی شي چې د الله رسوله پلانکي د پلانکي زوی د پلانکي کلي نن په تا دومره سلام ویلی دی نبي علیه السلام به څومره خوشحاله او ورسره خوا کې په ګوند کې حضرت ابوبکر صدیق او عمر فاروق پراته دي هغوی به څونه خوشحاله نه به کوي سفارش الله رسوله دومره درود شریف یې در باندې وي دعا خو وله وکړه سفارش خو وله وکړه او حضور پاک باسي د خپل امت دپاره دعاګانې غوښتلي په دنیا کې نو جناب دا د درود شریف ډېر لوی برکت او فضیلت دی چې ستا او ستا د پلار نوم د حضور پاک مبارک مخکې اخیستلی دی نو ستا د پلار ګناهګارو دغه سزا شوه نو ته به روزانه درود شریف وایي او ما له به یو فرشتې را راټول وی نن هغه درود شریف د ما ته ونه رسېده ما دا فرشتې نه تپوس وکړه چې د پلانکې علاقې یو سړی د هغه به روزانه درود شریف راتلل نن رانلل چې ولې وی هغې راته وویه فرشتې چې هغه خو غریب مړ شوی دی او صاحب ستا ته ضرورت لري تا ته محتاجه دی مې چې څه محتاجه دی وایي چې هغه له الله د هغه د هغه ګناه د عمل د وجې مخ د خر کړی دی نو که څه امداد ورسره کولی شي نو د هغه فرشتې خبر کړم نو دې د امداد له رالم لاس مې پرې راکړه خدای پاک وله واپس شکل د انسان وګرځو روڼ درود شریف ډېر لوی برکات او فضایل دی نو درود شریف اصل ډېر لوی ثواب لري او په رمضان شریف کې چې څوک مبارک کې چې څوک درود شریف وایي نو چې تا یو ځل درود شریف وایي دومره اجر به الله درکړي لکه چې سل کرته دې لیکلي او چې زر کرته درود شریف دې وي زر کرته ډېر په اسانه ویلې کېږي دومره اجر به الله درکړي لکه بغیر د رمضان نه کړي او یا زره کرته درود شریف ویلي وایه به انشاءالله که نه درود شریف خامخا وایه او په ټولو کې بهتر درود ابراهیمي دی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حمید مجید دا یو درود دی اللهم بارک دا دویم درود دی دا په شریکه دوه شو او که څوک وایي چې ډېر زیات وایم او مختصر وایم نو بس لن وایه صلی الله علی النبی صلی الله علی النبی دا پوټی درود دی اللهم صل علی النبی الأمی دا پوټی درود دی او په یو تات کې ډېر زیات ویلې کېږي بهر کې په درود شریف په رمضان کې خصوصا نو حضور پاک مبارک فرمایي چې په دویمه پوړۍ مې قدم کېښود نو جبریل علیه السلام به وویل چې څوک ستا نوم واخلي
او داغه او پاغه تا په نوم څوک درود شریف ونه وی الله دې حالات کې نو ما وی چې آمین. چې په درېیمه پوړه کېناستم نو جبریل علیه السلام وایي چې د رمضان میاشت په بیا راشي او دې پکې دومره عبادت ونه کېږي ځان په خدای وبخي، دونه عبادت به کوې چې ځان په الله وبخې، ډېر یې خدای هلاک کړي. وی ما وی چې آمین. نو اوس څونه عبادت به کوې؟ دونه عبادت چې ځان په الله وبخې ګورې. او که دونه عبادت هم ونه که چې ځان په الله وبخې نو د جبریل علیه السلام خیری دی او د رسول الله مبارک ورباندې امین دی او په منبر د پاسه دی او په مسجد نبوي کې دی. خدای دې ورته خیر کړي. نو زمارو رمضان کې به عبادت کوئ، ښه مضبوط عبادت وکړئ، الله رضا کې ذکر و اذکار وکړئ، درود شریف ووایئ، کلمې شهادت ووایئ، درېیمه کلمه ووایئ، استغفار ډېر ووایئ او د قرآن شریف تلاوت پکې وکړئ. څومره چې وسم کېږي د قرآن شریف تلاوت کوئ. رمضان د قرآن د نزول میاشت ده، د جشن قرآن میاشت ده. حضور پاک مبارک به پکې تلاوت کو، جبریل علیه السلام به ورته دور کو او کله به نبي علیه السلام دور کو، جبریل علیه السلام به اورېدل کول. دا په رمضان کې. نو په رمضان کې رونو ډېر زیات عبادت وکړئ او د قرآن شریف تلاوت له زور ورکړئ چې څومره د نوښت کېږي. درود شریف روژه خوړل خو ډېره لویه ګناه ده، ویمه داخته کې. نو درود شریف پکې وایې، نور عبادت او د قرآن شریف تلاوت دا ډېر فضیلت تسبیح پکې وکړئ په رمضان کې او هسې فجول ګپ پکې مه لګوئ. رسول الله مبارک فرمایي کم من صائم لیس له من الصوم الا الجوع. وی ډېر روژهدارې داسې وي چې هغه د روژې نه بغیر د لوږې نه بل شی حاصل نه کړي، صرف لوږه پرې تېره کړي روژه ونه شي. او کم من قائم ډېر کله ته یو سړی د شپې مونځ کوي لیس له من القیام الا السحر، د هغه د شپې د عبادت نه هېڅ فایده حاصله نه کړي، صرف د شپه شپه رمه کړي، هېڅ ونه ګټي. د شپې چې راپاڅي ریاکار وي، خلکو ته مې ما خو نن دومره تهجد وکړل او خلکو ته ځان ښایي، هسې خوب یې د نیلان وویست او هېڅ یې ونه ګټل. او روژه چې ده نو په روژه کې به ځان د دروغو نه ساتئ. الکذب والغیبت یفطران الصوم، حدیث پاک کې راځي چې دروغ او غیبت روژه ماتوي. خو داسې نه ماتوي چې ګنې روژه ختمه شوه، د روژې چې کم برکت او کم ثواب هغه په اوبو لوش. دروغ بس دروغ به پکې نه وی، غیبت به پکې نه کېدی نو پکې ځان ساتئ. او امکان دی که ته غیبت دې واورېده یا دې وکړ توبانه چې بېراه مانه غلطي څه وی خدایه ماتې له چا غیبت کړې دی، چا مې اورېدلی دی، هغه مو بخې او ما مو بخې او بیا مه کوه، الله به راته معافي وکړي. بعضې خلک روژه خوري، ډېره لویه ګناه ده. حدیث پاک کې راځي چې چا قصدن روژه د رمضان وخوړه، توره یې کړه په دامیانس کې ماته کړه او ویې خوړه، وی که دې ټول عمر روجې ونیسي هغه برکت به حاصل نه کړي کوم چې د رمضان د روژې د نیولو برکت ده. ټول عمر که روجې ونیسي غاړه خو یې په یو شپېتو روژو خلاصېږي، خو برکت په ټول عمر روجو نشي پوره کولی. نو بعض انسان معمولي خو تکلیف ورته او بس په روژه باندې یاره ما خو شوګر دی، ما خو د ګردو بیماري ده، ما ته خو فلانکی ټیک ده. بعضې شوګر داسې وي چې ډاکټر او حکیم ورته وایي چې مه نیسه. هم شریعت وایي چې هغه مسلمان ډاکټر چې وي مسلمان او حکیم وي، طبیب وي یا ډاکټر وي او په خپله روجې نیسي، چې هغه ورته ووایي چې تا له دا روژه ښه نه ده، یا پکې مړ کېږي یا د بیماري زیاتېږي، نو بیا خیر دی. او ګنې په هسې معمولي کیسو کیسو به روژه نه ځان مه وباسه. د ګردو بیمار دی، د ګردو مریض داسې چې هغوی روژې نیسي، څوک هم پکې مړه نه شو. او ډېر بیماران دي چې هغه تکلیف بیماري زیاتېږي یا مرګ ته رسېږي، نو هغه بیا روژې ټیک ده. نو هغه مسلمان ډاکټر یا حکیم طبیب چې په خپله روژې نه دي چې هغه ولې اجازت ورکړي. زمارو د روژې نیت به کوئ، نیت ګورې ضروري دی، بغیر د نیت نه روژه نه طی کېږي. او نیت د پېشمني نه مخکې کوه، د سبا قطو نه مخکې نیت کوه. او که د نیېرو نو د نیمې ورځې نه نصف النهار کې ورته وایي د ورځې دا نیمه دې نه مخکې به نیت خامخا کوې. او که نیت دې ونه کړه نو روژه دې ونه شوه. نیت ته خولې ضرورت نشته، خوله کې دې ووایه دا نیت دی، زمونږ دا پېشمني نیت دی. هم چې پېشمني له پاسو خو په دې نیت پاسو چې موږ روژه نیسو که نو چې د پېشمني له پاسو هجله کې خو د روژې خامخا راځي، یا تراویح چې کې نو کې خامخا روژه راځي، دا زمونږ دپاره نیت دی. خو یو ټکې مې ذهن ته راغی، په دې لږ ځان پوه کړې. بله والد صاحب مې راته دا خبر را یاده کړه، یاره مې دا خو د عجیبه خبر را یاده کړه. به هغه بیا دا نیت بعضې خلک وایي وبصوم غد نویت من شهر رمضان، سهار له زه د رمضان د روژې نیت کوم. غد په عربۍ کې سبا ته وایي،
نو د عربی دا الفاظ چې دي معنی یې دا ده چې سبا به مې د رمضان روژه نو دا نیت به هغه وخت کې وی چې کوم وخت کې ته سبا نی ختلی ګورې چې سبا وخته او د هغې نه پس ته وی چې وبصوم غد نویت ان استباع مې روژه نو دغه ورځ خو ته ته سبا نه دې نیت وتړه نو ښه دا ده چې د پښتو دا الفاظ وایه چې د ما نن روژه ده یا سبا به مې روژه اوس د سهار د مانځه نه پس ته دا وی چې بصوم غد نویت من شهر رمضان سهار نه به د ما د روژې نیت دی نو سبا دې پکې یاد کړه نن ورځ خو پکې لاره دوګزه شوه نو ګزاره کوه نو عربی کې چې وی د سبا ختو نه مخکې دا نیت دی وایه او که دا ګرې پښتو کې لږ یې صرف تېر کسې د ما روژه به نن نو بس دا کافي نه که ټولې میاشتې نیت به نه کوې ښه د هرې ورځې خپل نیت به کوې په یېره که چا څه خوراک وکړه څښاک یې وکړه په هغې روژې ته نقصان نه راځي په یېره اوبه وڅښلې یا په یېره یې خوراک وکړو هېڅ نقصان نه راځي او چې دا چا خوراک په یېره وکړو نو ده ته به یادی که به نه یادی نو زموږ علما لیکي پرې که سړی مضبوط او پهلوان او تکړه نو په کار دی چې ورته بشیر غوندې او بشیر غوندې نو ورکه یاد کا چې لکه ستا خو روژه ده چې ځان ترې ساتي او که سړی کمزوري و تپتیپ و نو مه یاده ورته پرېږده الله ته خپل فضل وکړه او په یېره اوبه څکي په یېره ډوډۍ خوري الله دا نعمت یې مه بندوه که په خطا د یو انسان څه شی تېر شو نو روژه یې ماته شوه ښه یېره او خطا کې فرق دی یېره کې سړي ته روژه یاده ني او په خطا کې ورته یاد دی خو غلطي دې وشي لکه دې په غسلخانه کې لاندې روژه ورته ښه یاده ده او بوجۍ دې خولې ته مخامخ کې اوبې تېرې شوې دې ته خطا وایي روژه خو یاده ده خو غلطي دې وشونه نو په دې کفاره نه لازمیږي صرف د روژې قضا ته شته که یو سړي دوړه تېره شي یا د یو سړي بې اختیاره لوګي تېر شي بغیر د اختیار نه یا د باران څاڅکي بې اختیاره تېر شو یا مچ یې حلق په لاړه تېر شو یا ماش یې حلق په لاړه تېر شو په دې څه فرق نه پرېږدي روژه کې هېڅ فرق نه راځي او که قصدن یې لوګي راکړل لوګي راکړل خو پېژنې که سګرټ پې مثلا او قصدن یې راکړه نو روژه پې ماته شو مکمل کفاره هم پې لازمه شوه ښه او که قصدن یې شی تېر کړ ګوره بعضې وخت د سړي په غاښونو کې څه شي نښتې و دی یې تېر کړي نو که غاښ کې داسې شی نښتې و او د شانې د دانې برابر و یا د هغې نه زیات و او تېر دې شو روژه دې ماته شوه او که د چانې د دانې نه کم و نو روژه پې نه خرابېږي او که د غاښ نه دې راوویسته او بیا دې تېر کړه نو بیا روژه ماته کړو اگر که لږ شی ولیني پوزه کې دارو اچولو باندې روژه ماتېږي ګورې سپری باندې دا بعضې خلکو د دني بیماري و سپری کوي هغې کې رطوبت دی لوندوالی دی په هغې هم روژه ماتېږي سترګو کې په دارو اچولو روژه نه ماتېږي سترګې د چاقوب جو دارو پکې واچوي نو که په حرف کې هغه پرېښوالی محسوس کړي نو روژې ته فرق نه رسي یا رانجې یو سړی په سترګو کې واچوي نو که په دې مری کې هغه لالې وټوکي او توروالی هم راکړي نو هېڅ فرق پرې نه پرېږدي یا سر یو سړی غوړ کړي او هغه د غوړو اثر یې د حلق ته هم راورسي په دې فرق نه پرېږدي یا د واورې مشین ته یو سړی ور داخل شو یا ولامبل او دننه وجود یې هم یخ شو په دې باندې فرق نه پرېږدي یا انجکشن یو سړی وکړي د مټ انجکشن وکړي یا د رګ انجکشن وکړي یا دی بیمار دی د هیضې ډریپ ورته روان کړي نو په دې باندې هم روژه کې فرق نه راځي په انجکشن یا په ډریپ فرق نه راځي یو سړی الټی وکړي نو په دې کې زموږ د فقهاو ډېر قولونه دي خو ستاسو د اسانتیا لپاره دی که یو سړی قصدن الټی وکړي په ډکه خوله قصدن وکړي مرۍ ته ګوته نه کړي او په ډکه خوله وکړي روژه یې ماته شوه او که قصدن نی بې اختیاره وله الټی راغلی زنانو ته اکثر په بعضې حالاتو کې داسې الټی راځي بې اختیاره الټی وله راغلی په دې روژه نه ماتېږي که لږې وي او که ډېرې وي که قصدن الټی وکړي او لږې هم ني په ډکه خولې نو روژه ماتېږي که نه ماتېږي که خولې له الټی راغلی واپس یې تېرې کړې بیا روژه ماتېږي که یو سړی پوزه په بره راکاږي او دا ګند شی تېر کړي تېرول یې ښه نه دي او دا تېر کړي په دې په روژه کې فرق نه راځي او که لاړې یو سړی په خوله کې جمع کړي او تېرې کړي په دې هم په روژه کې فرق نه راځي او که د سړي خوله وینې شوه هغه وینه یې تېره شوه نو که دا وینه د لاړو سره برابر وه دې د لاړې ټوکې زد نو که وینه د لاړو برابر وه د وینې رنګ یا د لاړو نه زیاته وه توروالی نو روژه یې ماته شوې ده بیا چې تېره شوې دي او که د وینې رنګ د لاړو نه کم نو بیا په دې باندې روژې ته نقصان نه رسېږي په نسوارو روژه ماتېږي دا یاد ساتئ ښه غلط نه شئ نسوار چې سړی خوله کې واچي د دې رش خامخا تېرېږي په نسوارو روژه ماتېږي په چیلم روژه ماتېږي او که دا کار یې وکړه نو کفاره به لازمه شو کفاره بیا شپېته روژې دي یو دا خپله ده نورې دي ښه
بعضې څیز دا څي چې هغه اوسکې روژه پې ماتېږي نه خو مکروه کېږي لکه سکه چې سکل چې خوږ دی او که د زنانه اکثر کټوی سکي زموږ علما لیکي که د یو ښځې خاوند تریخ دی او غصه ورته کوي او دی بیا کټوی را زنانه سکي نو خیر دی او که داسې نی نو ښځه به کټوی نه سکي د هغې مالګه او د هغې پریښوالی دغه به نه معلوموي د هغې نه به ځان ساتي بهر کې په دا یو څو مسلې د ما په ذهن کې ښکاره شانتې نور خو د روژې ډېر مسایل دي هغه زما تاسو ته بیان وکړو کوشش وکړئ چې رب د الله پکې رضا کې غیبت نه خصوصا ځان وساتئ زموږ خلک په غیبت تباه شو د غیبت کې له چا څه کولی نه شي او ځان له دې روژه دوه کړه او دروغ زموږ خلک ډېر وایي بغض حسد ډېر وایي مسلمان سره روانې کوي نو چې د چا سره رواني دا زما یو دغه وورئ چې چا سره رواني ما له خو چې څوک بعضې خلک راشي وایي پلانکي درپسې دا خبره کوله زه ورته غوسه چې ما ته دا مه وایه دا ماته مه وایه د مسلمان نه راغله مه خفه کوئ بس دا انسان دی ما په جو که څوک چا هر څه ویلي دی او راپسې وایي د الله د رضا لپاره ما بښلي زه خو دا بغض نه ساتم مسلمان سره غمارونه یې ټوله او بعضې وخت انسان دی چا به رانه لکپی او چا سره بد خو ما نه کړی که انسان دی نو زه د خپل طرف نه دا درخواست دی زما خو خپل ځاني دا خبره ده چې که ما متعلق چا بدن ویلي او چا غیبت هم کړی او چا راته هر څه ویلي د رمضان د برکت ته ما خو ټول بښلي دي او تاسو زما د جمعې وروڼه یې که زما د طرف نه داسې څه خبره د چا په حق دی چې وي زه هم درنه معافي غواړم ما ته هم بښنه وکړو او یو بل ته هم بښنه وکړئ د رمضان د مبارکې میاشتې د برکت نه که چا یو بل سره روانې دي دشمنۍ دي طرفګنۍ وي کوشش وکړئ چې په رمضان کې هغه یو بل سره روغې کړئ د پیټ بند کړئ او دا تاسو ته یو درخواست دی بچریانه ته روانې کړئ که نه مه بندوه دا پاکې خبره الله خوښه ده علي ته الله خوښه ده دعا وکړو رب العالمینه خدای پاکه زمونږ دا حاضره جمع چې څومره ده خدای د ټولو مغفرت نصیب کړي پروردګاره ته زمونږ نه راضي شي اله العالمین زمونږ په رمضان کې د صحیح روجو او د تراویحو د ختمونو او خدای پاکه د عبادتونو توفیق نصیب وګرځولې ما چې دا کوم دوه ملګري یاد کړل چې دا ما سره کوم احسان کړی دی او کومه ورورولي را سره کړې ده دعا ورته وکړئ چې الله تعالی هغوی له په دغې نیکۍ باندې او په دغه صدقه باندې پوره اجرونه او ثوابونه د دنیا او د آخرت نصیب وګرځولی کړي او که دوی کوم اخلاص کړی دی الله دې ولې د هغه اخلاص اجر په دواړه جهان نصیب وګرځولی کړي پروردګاره ته زمونږ نه راضي شي الله ته زمونږ نه راضي شي خدای زمونږ په دې وطن کې امن او امان راولي ای خدای زمونږ د جوماتونو حفاظت وکړي خدای زمونږ د مدرسو حفاظت وکړي زمونږ د مسلمانانو حفاظت وکړي زمونږ د مجاهدینو حفاظت وکړي زمونږ د عام مسلمان حفاظت وکړي او دا کومه لانجې چې جوړې دي خدای زمونږ وطن د دې نه په امن او امان کې وساتلی کړي خدای چې څوک مریضان دي ته وله شفا ورکړي قرضداران به قرض نه خلاص کړي زمونږ د حلال او پراخ رزق نصیب